ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. د فکر لا سرورنی خبرونی ته ډیر شرغلست. پښتنه، کوم یو ډیر دردون کدی؟ کمزوري هله او کنه هله توپ؟ هغه کسان چې د نا امیدی په اړه خبرې اترې کوي، د هغوی سره د دې کار وسایل دي. دا چې د هله پرې کېدل په حقیقت کې د فکری لړۍ درولو ته ویل کیږي، او په دې توګه د انسان درد هم ورسره له منځه ځي. په داسې حال کې چې په کمزوري هله کې دوامداره درد پروت وي، او په هغه کې انسان د خیالاتو پورې تړلی وي، او په پرله پسې غم او اندېښنه کې وي. حال دا چې د ناهیلیتوب په صورت کې انسان له ځورېدو څخه خلاصیږي او له سرشندنو څخه ژغورل کیږي، ځکه دا سرشندنې دردونه رامنځته کوي. ناهیلیتوب دا ټول شیان په ټپه دروي. نو هر هغه څوک چې غوره ګڼي او وایي چې کمزوري هله ډېره غوره ده، بیا وایي چې هو، دا ټول سم دي، مګر د ناهیلیتوب درد له دې څخه هم ستر دی، بلکې خورا ډېر لوی دی، ځکه له امید پرته ژوند هیڅ معنا نه لري. په ژوند کې د امید ورکېدل دې ته نه وایي چې ته نارینه یا ښځینه یې، نا امیده شئ، بلکې دا د راتلونکو نسلونو څخه هم د امید ورکېدل دي. نو له همدې امله دا درد په پرله پسې توګه ستاسو اولادونو او ټول هغه کسانو ته چې له تاسو څخه وروسته راځي همداسې پاتې کیږي. دا سمه ده چې په کمزورو امید ساتلو کې د بریالیتوب چانس هم کمزوری وي، بلکې کیدای شي چې خورا کمزوری وي. مګر آیا هغه چانسونه چې زموږ په خیال کې هم نه وي بدلېدلی شي؟ هو، کیدای شي چې د انسان په حالاتو کې بدلون رامنځته شي، کیدای شي چې په کورني او بهرني وضعیت کې بدلون رامنځته شي، حتی په حکومتي رژیم کې بدلون رامنځته کیږي، حتی د همدې حکومت په داخلي وضعیت کې بدلون رامنځته کیدلی شي. ښکاره خبره ده، هغه کسان چې نا امیده شوي دي باید له یاده ونه باسي چې کیدای شي الله تعالی د خپل عظیم شان، شوکت او قدرت سره چې هیڅ پایښت نه لري زموږ په دې کار کې مداخله وکړي، او په دې توګه دا کوچنۍ هیله همداسې په خپل حال پاتې کیږي. په ناهیلیتوب کې سرغړونه پرته وي. ناامیدي یعنی رنځ دوام ورکول دي، نه یوازې دا چې کیدای شي څو لسیزې دوام وکړي، بلکې کیدای شي چې څو پیړۍ او په سلګونه کاله د ناهیلیتوب دا لړۍ کیدلی شي چې دوام ومومي. د ناامیدۍ پایلې څه دي؟ د ناامیدۍ په نتیجه کې د همدې سرغړونې لړۍ نور هم غځېږي، او همداراز بې برکتي، ناتواني، تنګي او وروسته پاتې والی رامنځته کیږي. په دې توګه د پرمختګ دروازه بندېږي، وړاندې تګ په ټپه درېږي، بیداري ورکېږي، پته له منځه ځي، او تمدن له ریښې لرې کیږي، او خپلواکي اخیستل کیږي. دا تر څه وخته؟ تر څه وخته؟ په دې ترتیب که دردونه هر څومره زیات وي، مګر کمزوري هیله پالل بیا هم دا کار د ناهیلیتوب څخه غوره کار دی. دا زموږ مسؤلیت دی چې کار وکړو. بې شکه چې لوی سرشنتاله د یو قوم وضعیت تر هغه نه بدلوي تر څو دوی په خپله خپل حالت کې بدلون رانولي. هو، موږ باید کار وکړو، نتایج به خالق تعالی ته وسپارو. هو، دا سمه ده چې له موږ څخه دقیقه پلان جوړونه غوښتل شوې ده، مګر الله تعالی زموږ له زړونو څخه خبر دی، بلکې حتی زموږ له زړونو څخه خبر دی. دا چې موږ د دې پایلو وړ نه یو، نو ځان پکې راځي، دا پایلې همداسې ځنډېږي تر څو موږ نور هم پاخه شو. الله سبحانه وتعالی صحابه کرام ښه وروزل، سره له دې چې د احد په ورځ دوی چې څه غوښتل رامنځته نه شول. په دې کار کې د دوی لپاره ژوره او اصلي روزنه او روزنیز درسونه ول. نو ځکه الله سبحانه وتعالی زموږ په کارونو کې لاسوهنه کوي، موږ دې ته اړ باسي تر څو کار وکړو، او پاتې کار الله تعالی سره دی. د پلان جوړونې سره سره، د هڅو سره سره، او له پایلو سره د زیاتې مینې سره سره به وړاندې ځو. دا سمه ده چې ډېر بېلابېل امکانات په شتون لري، او د کمزوري امید سره د بدلون چانس لږ دی. دا سمه خبره ده، مګر که بدلون رامنځته شو، نو یو بنسټیز بدلون به رامنځته کیږي. بنسټیز بدلون. او په یاد مو وي چې کله یعقوب علیه السلام ته یې اولادونو د یوسف علیه السلام د لیوه خوړلو خبر ورکړ، او ورته یې وویل چې هغه مړ شو، هغه تر شلو کلونو زیات هیله مند پاتې شو، او د دې سترې هیلې یادونه به یې هغوی ته کوله.
که ته هم چې یو کوچنی فرصت وو، یو څوک چې شل کاله پټ وي او مړ وي، امید ساتل یې سخت وي. الله سبحانه و تعالی فرمایي: او تاسې د الله تعالی له رحمت څخه مه ناامیده کیږئ، بېشکه چې د الله تعالی له رحمت څخه نه ناهیلي کیږئ، مګر هغه قوم چې کافران دي. الله تعالی دې موږ او تاسو د کافرانو له ډلې څخه لرې وساتي. پام وي، او بیا هم پام وي، که چیرې ستاسو هڅې ناکامې شي او هر څومره پر تاسو باندې فشار ډېر شي، نو مه ناهیلي کیږئ. له کمزوري امید سره بیا هم یو ځای پاتې شئ. د الله تعالی په مرسته به ستاسو دا هیله یوه ورځ پوره شي. الله تعالی مو بریالي لره. ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار الماضي يهدينا خير دروس للعمر والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر والحاضر بيدينا